السلام علیکم ورونو دوستانو ټول ته سلامونه وایو. ډیر خلکو میسجونه کړیو اپډیټ غوښته کرونا وایرس کې، نو مونږ یو بل اپډیټ سره ستاسو سره حاضر یو. امید لرم چې ټول به ښه یې. راځئ چې وګورو چې نن په 18 تاریخ څه اپډیټس دي. د اوسه پورې چې کوم پورو کیسونه دي، دا دي 73,335 کیسونه دي. په دې کې چې کوم مړي شوي دي، دا دي 1873 او 12,799 خلک واپس ټیک شوی دی. کدی ته تاسو وګورئ نو په دې کې پوره خلک ټیک شوی دي. بیا چې کوم دغه دی ډیتھ ریټ ته، دا تقریبا د دغه تاریخ پورې، د 13 تاریخ پورې په خپوره په بر روان وو. د 13 تاریخ نه په اخوا باندې دا خپوره کنټرول شوی دی. او نن د 17 تاریخ اپډیټ دا وای چې نن 98 ډیتھ شوی دی. دین علاوہ کر ڈیلی کیسز تو گورے، نو ڈیلی کیسز چی کم دی، دا دا 23 نا 27 پوری برا روانو. بیا چی کم دے دا دا 28 نا بیا دا 4 تاریخ پوری بیا پا برا روانو. بیا دا 4 تاریخ نا دا 12 تاریخ پوری واپس پا خکتر روان شو. پا 12 تاریخ کی بدی کی دیر اغٹا اضافہ شو، دا غی وجہ داوا چی دوی ٹیسٹو نا چی کم کول دے بیمارانو لبا، نو آغی طریقے بدل کڑا. مخکې به دوی له د ویني ټیسټ کوو، د ویني ټیسټ باندې خرچه ډیره زیاته راتله، نو دوی بیا ورته سی ټي سکین او نور سر ټیسټونه وکړل، نو په هغې وجه باندې په دې کې ډیره زیاته اضافه وشوه. سټینډرډ ورله بدل کړو. بیا د هغې نه پس چې کوم دی، د 12 تاریخ نه پر دیخوا په دې کې اوس اضافه کمه شوې ده. او نن 18 تاریخ دی، نن پکې څه ده 1800 پیشنټس اضافه شوي ده. عام طور پر دی کی لکا 2000 نہ سیوا اضافہ پکے دا ہوس کم شوی دا. دین علاوہ چی کم ایکٹیو کیسز دی، دا دی 58,663. پدی کی کم 46,868 چی کم دی، دا دون سیریس نے دی. او دا 11,795 چی کم دی، دا پا سیریس کنڈیشن کی دی. او 14,672 کی سنے چی کم دی، دا دی ریزلٹ راوت ہے دے. نو رزلٹ دی سرا ہوتا ہے، رزلٹ دی دارا ہوتا ہے جو 12,799 کی سنا آلریڈی دا ہسپتال نے ڈسچارج شوی دی. او 1873 جی کم دی پدی کی ڈیتھ شوی دی. پدی کی ٹرانسمیشن ریٹ جی کم دے، دا یو کس نہ لگا سو کسان تدا بیماری دو سو پوری ایوریج لگی، ناغ دے دو نہ تین، دو نہ دریو کسان تدا بیماری لگی، بیا دا غین اخوا پمخ کی زی لگا دسی. دین علاوہ د دې چې کوم سونه خلق پدې کې مری، نو په سلو کې دوه کسان پدې کې مری. د دې بیماری چې کوم ساين ان سیمټمز دي، لکه د دې څنګه پته لګی چې دا په سو ورځو کې د دې پته لګی چې دې کستا دا بیماری ده، بس سو ورځو کې په باندې دا اثرات راشي. دا ټیم چې کوم دی، دا د 2 نه 14 ورځو پورې دی، د 14 ورځو پورې دی کې دي شي دې کستا دا جراثیم نه نوتی، دتا پسوار لسم ورس پتہ ولگی چې دتا دا بیماری شوی دا. خود دې دوران کې کده فرض کده چا سره میلاو شوی را میلاو شوی، نو دب دا بیماری بل چاته ترانسفر کړي همي، دتا په خپل روستو شي دب چاته ترانسفر کړي، ولې دا جراثیم د په وینه کې موجود دي مخ کې نه. دین علاوه دا د اوسه پوری د چاینا نه علاوه په 28 نور ملکونو کې خوره شوی دا. الحمدللہ زونگا ملک تی بچ تے خواہ دا سا ملکون دی چائنا کی وہ رہی چائنا پٹاپ تا پا دے کیوس دینا علاوہ دا ڈائمنڈ پرنس یو بحری جہاز دے پا دے بحری جہاز کی چی دے دا دا دی روزو نا پا سمندر کی ولال دے او پا دی کی 454 کی سنے دی. دینا علاوہ سنگاپور تا گو رہی او جاپان چی کم دے دا 66، اصل کی جاپان خو پا دویم نمبر دے، ولی چی کتا سوگر دا ڈائمنڈ پرنس چی کم دے دا ہم پا جاپان کی ولاڈ دے. دا دین بازی ملکون خپل چی کم سورلائی وی آغا تی بوت لے ہوئی، خو دا وس ہم پا دی کی دیر زیاد مسافر چی کم دی ادا دیر روزونا نخطی دی. دا غشان دا نور ملکون دوبائی دے پکی، دوبائی کی نحا کی سنے دی، درے پکی واپس صحت یاب شوی دی الحمدللہ، او یو پکی وفات شوی دی. نو د دې سره زمونږ ویډیو اختتام ته رسیدا. که تاسو څه سوالونه تاسو په کمنټ کې کولای شئ، موږ به کوشش کوو ان شاء الله چې تاسو ته ټول سوالونه جوابونه درکو. او د مستقبل د اپډیټ سلسله لپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ.
او مستقبل کې به موږ د دې د خورېدو او د علاج په باره کې ویډیوز کوو ان شاء الله. الله پامان.